بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو تاسو دا ویډیو ګورئ، د دې نه پس بیا ستاسو سره څو خبرې کوم. عزتمندو تاسو دا ویډیو کتله، ماشاءالله په دې کې دغه حجیان حضرات دیو د عرفات د میدان د تلو نه مخکې او دغه رنګې د عرفات په میدان کې دیو پرچم نبوي صلی الله علیه وسلم چې کوم زما شاته هم لګېدلې ده، دغه پرچم چې کوم دی هغه راغستې ده او په لاس کې چې کوم دی نیولله. الحمدلله موږ په دې باندې چې کوم دی فخر کوو، په دې باندې موږ له خوشحالي پکار ده چې دغه حاجیانو حضراتو د حج په دې عمل کې هم دغه پرچم نبوي صلی الله علیه وسلم د ځان سره راغستې ده، د عرفات په میدان کې هم د هغې نه مخکې هم ماشاءالله په دې باندې موږ له خوشحالي پکار ده. دغه رنګ دې پرچم په احادیثو کې چې کوم دی تذکره هم راغله. د دې وجې نه زموږ مشرانو زموږ د جماعت دپاره دغه پرچم چې کوم دی مقرر کړې ده. نو زه تاسو ته هم دغه دعوت در کومه چې دغه پرچم نبوي صلی الله علیه وسلم د دې سره چې کوم دی مینه وکئ، د دې سره محبت وکئ، د دغې د سوري د لاندې راشئ او د دغې د سوري د لاندې به څنګه راځئ چې د دغې علماو په جماعت کې شامل شئ. نو الریډي به چې کوم دی ستاسو دا پرچم شي او ستاسو به دغه جنډه شي. نور د هر چا خپله خوښه ده، که څوک د سرو جنډو سره محبت کوي، که څوک د شنو سره کوي او که څوک چې کوم دی د خړو سره کوي، زموږ د هغې سره کار نشته دی. خو الحمدلله زموږ د جماعت دا برګه جنډه دا پرچم نبوي صلی الله علیه وسلم ده. موږ په دې باندې چې کوم دی فخر کوو او انشاءالله موږ به د دې پرچم سره د مرګه پورې چې کوم دی محبت کوو او الله رب عزت دې د دې پرچم د مرګه پورې چې کوم دی سورې په موږ باندې قائم او دائم لري. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.